चारों मैनेजिंग डायरेक्टर्स खिलाफ तिफोरी इंक्वायरी हुक्म वर्कड़े। वजीर पेट्रोलियम पर मामला दो अव्या घंटों के दे रिपोर्ट पेश कबलो हुक्म हम वर्कड़े दे। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली गुंडा के दो बिलों नमरान निकले शिवी दी कम के छह कबाइली जिलों के लिए रिश्ते पुलिस इख्तियार और एक्शन एंड एड तक कानूनी तहफ़ वर्कोलो बिल हम शामिल दे। स्पीकर असेंबली एवान ना बगैर हाजिर वजीर आजम तरह सूबाई वजीरानों खिलाफ शिकायत करे तो असेंबली गुंडा 12:15 बजे पुलिस झंडा वाले शिविरा। एहतसाब अदालत लाहौर दे मुस्लिम लीग नून मशर ख्वाजा साद रफीक और दे हगरूर ख्वाजा सलमान रफीक दे लस रजो जिस्मानी रिमांड मंजूरी पर कड़े और दे नैब तय हुक्म वर कर दे चुप 2 दिसंबर दे द्वारा मुलजिमान ब्या अदालत तब रांदे क्रेशी। नैब अदालत ना दे 15 रजो जिस्मानी रिमांड दरखास्त करो ते नून दिगी कारकुनानों दे एहतजाज पेश नजर। एहतसाब अदालत फौजशार टोल लाहे बंद कर दी और दे पुलिस दरना नफरी तैनात क्रेश विदा। कौमी असेंबली के ख्वाजा साद रफीक पर गिरफ्तारी नैब कवानीन और एहतसाब पर अमल मुस्लिम लीग नून वड़ो हुकूमती अरकान दरमैनसा तुंदु तेज बयाना तो तबादला शिवे। तो मुस्लिम लीग नून मशर शाहिद खाकान अब्बासी बिल दी कचहरी ओपोजिशन लीडर गिरफ्तारी देशी नुकायदे ऐवान दे हुम गिरफ्तार रखेशी। वैसे हुकूमत दे ओपोजिशन पसीद नैब इस्तेमाल गौड़ी नु मुंग वर्ता तैयारियों पदे वजीर इतलात वाद चौधरी बिल दी कचहरी दे मुल्क लुट करे शिवे पैसे मुआपस न करे शिवे न तहरीक इंसाफ तदे हुकूमत हक निश्ता। चीफ जस्टिस मियाँ साकिब निसार के मशरे के सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्रेट की दे मुहिम केस में समाध चीफ जस्टिस के तजावजात ओपोजिट ऑपरेशन जारी सातल हुक्म मरकड़े। चीफ जस्टिस मियाँ साकिब निसार कराची रजिस्ट्रेट की दे समाध में नपस थर तरह से दरे चीफ जस्टिस दे सिविल हस्पताल मिट्टी दौरा करे और इंतजाम तो अदम इत्मीनान इजहार करे दे। इस्लामाबाद हाईकोर्ट डिवीजन बेंच के वजीर आजम बैरूने मुल्क पाकिस्तानियों लपारा मुशीर जुल्फी बुखारी नुम ईसीएल ना दिवस्तो हुक्म वर्कड़े। इस्लामाबाद हाईकोर्ट जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी बांदे मुश्तमिल बेंच से रवानी म्याश के सरोरुमा नेटा दे केस फैसला महफूज करेवा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा गदरा सेक्टर सिंध डुंबे ने मोर्चो दौरा कर दिया और जवानों सरे मुलाकात न कर दी। ISPR वैसे सलख कर दी थर कोल पावर प्रोजेक्ट दौरा हम कर दिया चर्द चुवरता पर रवाना मनसूबो ब्रीफिंग वर्क शिवे दे। आर्मी चीफ ने पाक चीन एयर एक्सरसाइज शाहीन 7 नंदारा हम करे पदे मौका आर्मी चीफ फेरी दी चित फजाई मशकूल सराबाद पाकिस्तान और चीन दरमियान से तालुकात नूर हम मजबूत छी। देख लिए तुम पौड़ा दे अमरीकी लफा पाकिस्तान खसूसी तशवीश फहरिस्त के अचोलप मामला दे अमरीकी सीनियर सफारतकार खारजा दफ्तर तरा बलए शिवे। ते अमरीकी सीनियर सफारतकार ता सख्त एहतजाज मरासलत पाले शिविदा ते खारजा दफ्तर तर्जमान डॉक्टर मोहम्मद फैसल वैची पाकिस्तान के अकलियती रूल वली दा मजहबी आज़ादी हासिल दा खुदे हवाला मुमता दे चा दे लैक्चर जरूरत निश्ता। द अवामी नेशनल पार्टी मरकजी सदर असवर नियार बली खान बेरी दी चे तरह गरे जड़े खत्म होने लपारा दे कलदम तंजीमों खिलाफ बगैर जिस तफरीक ना दे कार्रवाई अशद जरूरत दे। असवर नियार बली खान बोली चे मुल्क दे IMF तो व्हील चेयर दे ते पाबंदियां नो मुतहम्मिल की दे नशु ते जमहूरियत बका लपारा बा कोशिश जारी सातू NP बदे मौजूदा हुकूमत गुरजोर उस किस्म कोशिश बरखन जुड़ेगी। वजीर आजम इमरान खान के वफाकी काबिनी इजलास तरवान म्याश के पशपाड़ा समा नेटा ब्यारा बरल दे जराये वही गुंड बा वजीर आजम ऑफिस की गई चुपके बाद बाकी पाते शपथ वजारतों रिकार कर दी गई जाँच अवस्थेशी। द खैबर पख्तूनख्वा गवर्नर इंस्पेक्शन टीम दी यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी नौशहरा पर हकला फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल करे और गवर्नर ता अस्तोले शिवे दे। रिपोर्ट की वेली शिवे दी थी सूबाई हुकूमत दे प्रोजेक्ट डायरेक्टर पर जाए वाइस चांसलर तैनात करे। रिपोर्ट की सिफारिश शिवे कि महकमा आला तालीम दे वाइस चांसलर तकर्री अस खुद नोटिस वाखली। मर्दान के ओबला माशुमान दे ज्यादा इख्तकार शिविदा ते तहसील काटलंग पर चिचार सीमा के 15 कल ने माशुमी सरा मुबैना जिनसी ज्यादा शिविदा माशुमा दे मेडिकल लपारा हस्पताल ता मुंतकिल कर शिविदा। पुलिस मुलजिम अवैध सरा दे वसली नी बोले और दे पेखे मुकदमा दर्ज कर दा। द खैबर पख्तूनख्वा पर शमूल दे मुल्क मुख्तलिफ इलाकों के पोलियो मुखनबी मुहिम पर दरे मरज हम जारी। मुहिम दौरान 9 करोड़ सेवा माशुमान होता दे पोलियो न बचाव लपारा वैक्सीन वर्क रखेगी। वजीर आजम इमरान खान पर ट्विटर पर पैगाम के कौम ता अपील करे चुबरान दिराशे जिम्मेवारी वाक नहीं और पाकिस्तान दे पोलियो न सफा मुल्क जोड़ पे।
د امریکی کیلیفورنیا ریاست کې د بم موجودګۍ په اطلاع د فیسبوک کیمپ آفس خالی پرې شوی دی. چارواکي وایي چې د نامعلومه ټلیفون کال د لارې فیسبوک کیمپ آفس کې د بم موجودګۍ اطلاع ترلاسه شوې ده. د سماجی رابطې ویب پاڼې ترجمان هم د دې تصدیق کړی او ویلي دي چې ځینې عمارتونه خالی پرې شوي او تحقیقات روان دي. او موسمیات محکمې راتلونکو کې شوار ورځو دوران د ملک زیاتره برخو کې د اوچ موسم او د سختې یخنۍ پیشنګوئی کړې ده. ورې د کشمیر او ګلګت بلتستان په شمول ځینې نورو غریزو سیمو کې د باران امکان دی. محکمه موسمیات وایي چې راتلونکو کې دوه درې ورځو دوران به د بستي او جنوبی پنجاب کې سخت لوړه خوره وي. خبر کې د اپیکس کمیټې غونډه شوې. پکم کې چې د فاټا په حواله یو شمیر مهمې فیصلې شوې دي. پکم کې بچي بعضې په سمدستي توګه نافذ العمل وي. تفصیل د ګلحیان باجوړی په دې رپورٹ کې. گورنر هاوس پیښور کې د خیبر پختونخوا گورنر شاه فرمان په مشرۍ کې د اپیکس کمیټې غونډه وشوه. په کوم کې چې وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان، صوبایي وزیرانو شوکت یوسفزی، تیمور سلیم جګړه، سلطان محمد خان، انسپکټر جنرال پولیس صلاح الدین مسعود، کور کمانډر لیفټیننټ جنرال شاهین مظهر محمود نه علاوه عسکري او سیول حکامو شرکت وکړو. وروستو د اپیکس کمیټې غونډې په حق لا د اطلاعاتو صوبایي وزیر شوکت یوسفزی میډیا ته د بریفینګ ورکولو په خو ویل چې اپیکس کمیټې کې د فاټا په حواله یو شمېر بنیادي فیصلې شوې چې تر مخه به د ټولو نه مخکې په ترقیاتي کارونو توجه ورکول کېږي. د کوم د پاره چې د شپږو میاشتو پلان تیار کړی شوی دی. دی ویل چې اپیکس کمیټې غونډه کې د فاټا سیکرټریټ ختمولو او ټولې محکمې او ډونر ایجنسیانې په خیبر پختونخوا کې د دم کولو فیصله وشوه. شوکت یوسفزی ویل چې راتلونکي کال جنوري دیرشمې نیټې پورې به د حلقه بندیانو کار مکمل کړی شي او د بلدیتي نظام ډرافت تیار دی کوم چې به ډېر زر اسمبلۍ ته وړاندې کړی شي. د اطلاعاتو صوبایي وزیر ویل چې غونډه کې د بند سکولونو خلاصولو او کوم ډاکټر او استاد چې په صحیح توګه ډیوټي نه کوي فارغولو فیصله هم وکړی شوه. شوکت یوسفزی ویل چې صوبایي حکومت فاټا کې د راتلونکي اپریل اس طرح وہاں جتنے بھی سکولز ہیں، ہاسپٹلز ہیں، ان کے اندر جو کمی ہے، جہاں پہ ٹیچرز نہیں ہیں، جہاں پہ ڈاکٹرز نہیں ہیں، تو اس کمی کو پورا کرنے کا فیصلہ ہوا ہے. اسی طرح وہاں جو آئی ایم یو ہے، جو یہاں پہ انڈیپینڈنٹ مانیٹرنگ یونٹ، یہ وہاں تک ایکسٹینڈ کرنے کا فیصلہ ہوا ہے کہ اس جہاں جس طرح وہ یہاں کام کرتا ہے اسی طرح وہاں پہ، اور جتنے جو پرانے دور میں یا جب بھی جتنے بھی ہمارے وہاں پہ سکولز بنے ہیں، ہاسپٹلز بنے ہیں لیکن آپریشنل نہیں ہے، تو ان کو آپریشنل کرنے کا فیصلہ ہوا ہے. اپیکس کمیټې غونډې یو شمېر فیصلې به په سمدستي توګه لاګو کولی شي چې په هغو کې انصاف کارډ، یوت لپاره د یو ارب قرضو پیکیج، لوبو لپاره د 25 د لوبو میدانونو جوړول، د پولیسو سپیشل برانچ تعیناتي، لیوز او خاصدار فورس په پولیسو کې زم کول او سی پیک کې د قبایلو لپاره کوټه مقررول شامل دي. د اطلاعاتو صوبایي وزیر زیاته کړه چې د خاصدار او لیوز فورس یونیفارم به برقرار ساتل شي او د هغوی په تنخواګانو کې به د 2000 نه تر 3000 پورې اضافه کولی شي. اطلاعاتو صوبایي وزیر ویل چې د در رادم خیل د وسلې سند ته به حکومت د نورې ودې ورکولو کوشش کوي او د فاټا راتلونکی بجټ به صوبایي اسمبلۍ ته پیش کولی شي. د ملګری رپورټر زاید عثمان او کیمرمین شیر بیانو باندې حکومتي او اپوزیشن ارکانو یو بل سره تاوتریخواله هم شوې دي. ګورو د اشفاق پنګش دا رپورټ. قومي اسمبلی کې یو ربیا د احتساب په معاملات ګرما ګرم بحث شوی. حکومتي او د اپوزیشن غړو په یو بل خزړس پکړی دی. وزیر اطلاعات فواد چودھری غونډې ته خطاب کې ویلي چې د اپوزیشن اعتراض په احتساب نه بلکې د خپلو قیدینو په پکړ دکړ دی او نن چې چغې اوباسي دا ځکه چې نیازبین ملګري په تکلیف کې دي. جب آپ ان سے پوچھیں یہ پیسہ کہاں سے آیا، ایوان کا تقدس خراب ہو جاتا ہے. اس وقت ایوان کا تقدس خراب ہو جاتا ہے جب آپ یہ پوچھتے ہیں ان سے کہ آپ اقتدار میں آنے سے پہلے، آپ سیاست میں آنے سے پہلے تو آپ دیال سنگھ کالج کے باہر جو ہے وہ بسیں روکا کرتے تھے، ٹکٹ دیا کرتے تھے. اچانک آپ کے پاس یہ جو سینکڑوں ایکڑوں کی ہاؤسنگ سوسائٹیاں کیسے بن گئی، اس وقت آپ کا تقدس خراب ہو جاتا. جواب کی پخوانی وزیر اعظم شاہد اکان عباسی ویل چې د احتساب نه نه ریګو همغ په دغه یقین لرو چې د احتساب د بلا تفریق وی. کدا اپوزیشن لیڈر احتساب کیږي نو دغه شانتی د قائد ایوان احتساب هم کوشي. میں احتساب کے حق میں ہوں اور انہوں نے بات کی ہے موٹر سائیکل سے پلازے کی، تو شروع کریں اس ہاؤس سے، بتائیں شروع کریں ریکارڈ آپ کے پاس ہے.
अगर आप 20 मिनट में इम्तिहान में पास हो सकते हैं, इतने लायक हैं, तो फिर अपने मिनिस्ट्री को कहें कि सारी फाइलें देखें। दशहद अखान अब्बासी दोवेना पर जवाब के हायर एजुकेशन वजीर शफकत महमूद कोयल शहद अखान अब्बासी दे उगई कना चेदा तेर हुकूमत मुंतफा खजाना की सप्री खुदी दी। अब हमें हैंड ओवर करके क्या दे? हौसला नहीं है बात सुनने का। 18.5 बिलियन डॉलर का करंट अकाउंट का डेफिसिट छोड़ के गए, 12.5 बिलियन डॉलर की पेमेंट जो थी वो सर पे खड़ी थी जो छोड़ के गए, जो दिवालिया था वो भी आपको पता है 95 बिलियन डॉलर का जो कर्जा था वो दे के गए, तकरीबन 1200 बिलियन रुपीज की सर्कुलर डेट जो थी वो दे के गए। वजीर मुराद सईद ओवल की हुकूमत पर बकायदा तो गादनों पैसों सबकी दरी कवी द अपोजिशन मलगरी चगे वही चिलमनी सफा दी वो हकीकत दादे चा पोजिशन वो कसानो मुंग सरा द इनारो लपारा रबते कड़ी दी और द इनारो और नए मुतलेबा को उनके तन ओस हम पर एवान के नाच थे और कचा डेर शोक भी नुनमुना बोवरता ओहम कसहों पर एवान के गर्मा गर्म बैसुना उछवल खो मुराद सईद पर मुल्की सियासत के यो अरबिया द इनारो तरुना ओछड़ल मलगरी रिपोर्टर मोहम्मद वसीम सरा अशफाक बंगश पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद। د خیبر پختونخوا اسمبلی په غونډه کې درې بلونه وړاندې کړي شوي دي چې په کې قبایلي ضلعو کې لیویستا د پولیس اختیارات او ایکشن ان ایکټ ته قانوني تحفظ ورکولو بل شامل دی. د اسمبلی په غونډه کې انکشاف شوی دی چې د پټواریانو تبادلو او تکرارو باندې 55 لک روپۍ ترلاسه کیږي. دغه رنګه سپیکر د ایوان نه د غیر حاضرۍ باندې د وزیرانو په ضد وزیر اعظم ته شکایت کړی دی. تفصیل بګورو د حضرت خان مومن په دې رپورټ کې. د سپیکر مشتاق احمد غنی په مشرۍ کې د خیبر پختونخوا اسمبلی په غونډه کې درې مهم بلونه وړاندې کړي شوي دي. د قانون او پارلماني چارو وزیر سلطان محمد خان د صوبی قبایلی ضلعو کې ایکشن اینڈ ایڈ آف سیول پاور ته تحفظ او قبایلی ضلعو کې لیوستا د پولیس اختیارات ورکولو په حق له د خیبر پختونخوا کنټینویشن آف لاس ان ریسٹ وایل پروونشنل ایڈمنسٹریټیو ټرایبل ایریاز 2013 وړاندې کړلو. دغه رنګه د اسمبلی په غونډه کې د بے سہارا او سټریټ چلډرن د خیر خیرګړې لپاره د خیبر پختونخوا چایلډ پروټیکشن اینڈ ویلفیئر امینډمنٹ بل 2013 هم وړاندې کړی شو. د صحت وزیر هشام انعام الله د اسمبلی په غونډه کې د خیبر پختونخوا میډیکل ټیچنګ انسټیټیوشن اینڈ ریفارمز امینډمنٹ بل 2013 وړاندې کړو. د خیبر پختونخوا اسمبلی په غونډه کې د این پی پارلماني لیډر سردار حسین بابک د پروسیکیوشن سره تعلق لرونکو عثمان زمان ته په ډیپوټیشن باندې دوه هودو ډایریکټر اینټی کرپشن او ډیپټی سیکرټری ایڈمنسٹریشن هودې اور کولو باندې توجه دلاو نوټس وړاندې دیکلو. بابک انکشاف کړی چې په صوبه کې د پټوارانو په تبادلو او تقررین باندې 55 لک روپۍ ترلاسه کیږي. وزیر خوراک قلندر علی لودی ثبوت طلب کړلو چې پری بابک ثبوت د ورکولو اعلان کړی دی. اپوزیشن لیډر اکرم خان دورانی د سرکاري افسرانو د تقررین او تبادلو باندې د ناانصافۍ نه کار اخیستو باندې تشویش څرګندونه کړې ده. ایجوکیشن میں تو یہی حال ہے، ایجوکیشن میں روزانہ کی بنیاد پہ مینجمنٹ کیڈر کے جو ہماری آفیسرس ہیں، مینجمنٹ کیڈر کے وہ او اے جی بنے ہوئے ہیں، جو ہماری ٹیچنگ کیڈر کے ان کو لایا جا رہا ہے۔ اگر ہم اپنے ذمہ دار افسروں کی عزت نہیں کریں گے تو یہ صوبہ نہیں چلے گا، اور یہاں پر اگر سینئر افسران اور یہ ذمہ دار پالیٹیشن ایم پی اے کی عزت نہیں کریں گے تو ہاتھ دونوں ہاتھوں سے تالی بجتی ہے۔ مسلم لیگ نون پارلیمانی لیڈر سردار محمد یوسف خواجہ برادران پر گرفتاری مانی افسوس سرگندونه کړی دا او وی ویل چې د نیب قانون تور قانون دی اپوزیشن اور په خصوصی توګه مسلم لیگ ٹارگیٹ کولی شي۔ ہم بہت سنتے رہے کہ جی انصاف کی حکومت ہے، انصاف ہوگا اور اس انصاف کے تحت پورے ملک میں انصاف کا راج ہوگا، لیکن ابھی جو 100 دن سے کچھ عرصہ زیادہ گزرا ہے ہم نے انصاف دیکھ لیا، جہاں پر احتساب کے نام پر انتقام بھی ہو رہا ہے، جہاں احتساب کی بات کی جاتی ہے جناب اسپیکر آپ کے سامنے ہے اور یہ حقیقت ہے، میڈیا میں آپ بھی سنتے بھی ہیں دیکھتے بھی ہیں کہ جو اس وقت انتقامی کاروائیاں ہو رہی ہیں وہ صرف اور صرف اپوزیشن اور خاص طور پر پاکستان مسلم لیگ نون کے خلاف ہو رہی ہیں۔ دا جائیکا فنڈ غیر منصفانہ استعمال مانی سملے پگونڈا کی تو